بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان څنګه امید خپل رب نه ساتم چې ښه وئ مزور وئ. دوستانو نن زموږ په ډېر اهم ټاپک باندې ویډیو ده. مطلب څوک چې په یوټیوب کې خپل سرچ کې دغه ورکړي کوم څیزونه ورکړي خپل سرچ آیټم ورکړي نو دا خو اسانه ده چې یوټیوب نه سرچ کې څه ورکړي تاسو هغه ختمولی شئ. خو څوک نه څوک ډېر زیات ورکړي بیا د ختمولو چل نه ورسېږي یو ختمول ډېره ګرانه خبره ده. نو موږ ته دا ویلی شو چې موږ څنګه کولی شو چې ټول کوم د سیلمې دي دا ټول په یو کلیک سره ختم کړو. نو غم مه کوئ چې زه ژوندی یم نو دا ټول ټاپکونه دلته تاسو ته راوړم. نن مې درته دا ټاپک راوړی دی او انشاءالله موږ په دې به خبره کوو چې موږ څنګه په یو کلیک سره د یوټیوب ټول سرچ آیټم ختمولی شو. نو دا به موږ څنګه کوو؟ راځئ ما سره د موبایل سکرین ته او د یوټیوب سرچ آیټمز ته راځئ. ګورو موږ راغلو د موبایل سکرین ته. نو دلته موږ اوس ګورو چې سرچ آیټم موږ څنګه ختمولی شو. نو د دې دپاره موږ لازم یوټیوب ته راځو. یوټیوب ته موږ څنګه راغلو نو دغه تاسو ته بره ښکاري دا دی تاسو ته ښیم دا د سرچ ځای دی ملګرو او په دې باندې موږ کلیک وکړو نو په دې باندې ډېر زیات سرچ دغه دي که موږ وګورو دا به څنګه ختمو. نو د دې دپاره ملګرو تاسو ته چې کوم دا د ښکاري زما دا د یوټیوب د سوري جیمیل آی ډي ده. په دې پروفایل باندې به زه کلیک وکړم او په دې کې چې کوم دی نو ښکته بیا دا یو ملګرو تاسو ته دا یو سیټینګ به ښکاري دا دې لیکلي دي سوري سیټینګ. هم په دغه سیټینګ باندې به مونږ کلیک وکړو نو په دې کې به مونږ راشو جنرال لا او نه سوري جنرال نو دې کې به مونږ راشو نو کوم یو دغه به مونږ اوپن کوو. دا بس تاسو ته اوس وایم دې باندې به مونږ راشو او دا تاسو ته ښکارېږي دا هسټري اینډ پرایویسي. په دې باندې به مونږ کلیک وکړو او په دې باندې به کومه چې دویم نمبر ده کلیر سرچ هسټري په دې باندې مونږ کلیک وکړو او دلته به ولیکم کلیر سرچ هسټري په دغه سوري باندې لیکم دا به کلیک کړم. چې کلیک مې کړو بس اوس به زه واپس راکټ شم. واپس زه په سرچ باندې کلیک کوم تاسو ګورئ هیڅ نشته ومو کتل. نو ملګرو که دغه شان او اوس سوري زه دې کې ورکوم دې کې زه یو دغه ورکوم A B C D E F G H I تر دې کې پورې ما سي ارزي تور ورکو ملګرو انو ګورو دې خوا سي دغه راواغشتو زه نه کټ کېږم وګورئ ملګرو بس صرف هغه یو دغه دی کوم چې ما ورکړی هم دلته نه بیا واپس مونږ ریموو کړو بالکل زموږ یوټیوب صفا شو. نو تاسو کتی شئ بس دغه زموږ نننۍ ویډیو ونه کړو. ویډیو ستاسو خوښه شوي او د ویډیو نه تاسو ته لږ ډېره څه فایده حاصله شوي نو پلیز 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 دا ویډیو لایک کړئ ملګرو سره یې شیر کړئ چې هغوی ته هم څه فایده میلاو شي او چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. والسلام.